د نړۍ شتمن سړي بیل ګیټس لور له یو مسلمان هلک سره یارانه لري. په سلامونو مو هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د مطلب د شیر کېدو نه مخکې دغه ویډیو یو ځل تر پای وګورئ چې دغه خوشبخته انسان څوک ده چې د نړۍ تر ټولو شتمن انسان لور سره واده کوي. د نړۍ د شتمن سړي بیل ګیټس لور له یو مسلمان هلک سره یارانه لري. د مایکروسافټ کمپنۍ مشر او د نړۍ تر ټولو بډایه سړی بیل ګیټس لور له یو مسلمان هلک سره یارانه لري او کېدای شي واده هم ورسره وکړي. د مایکروسافټ کمپنۍ مشر بیل ګیټس لور جینیفر کارتن ګیټس په اړه په دې وروستیو کې ګنګوسې ډېرې شوې دي. ویل کېږي چې نوموړې له یو مسلمان هلک سره د یارانې تار لري چې کېدای شي واده هم ورسره وکړي. د بیل ګیټس لور جینیفر کارتن ګیټس له یوې مصري مسلمان نایل ناصر سره ټینګه ملګرتیا لري. وخت ناوخت نوموړي سره اخیستې شریک تصویرونه په ټولنیزو رسنیو کې خپروي. 21 کلنه جینیفر کارتن ګیټس ځینې داسې انځورونه هم ټولنیزو رسنیو کې خپروي چې په دې ښکارندویي کوي چې نوموړي له نایل ناصر سره مینه لري او ژوره اړیکه هم ورسره جوړه کړې ده. دوی دواړه په انستګرام وخت ناوخت د خپل انځورونه خپروي، یو بل ته د مینې او ډېر ژر واده کول اشارې کوي. نایل ناصر د مصر اوسیدونکی ده چې په مذهب مسلمان دی. نایل ناصر د امریکا په متحده ایالاتو کې د اقتصاد په برخه کې لوړې زده کړې کړې دي او یو مسلکي آسغلونکی هم دی. د نوموړي مور او پلار اوس مهال په کویټ هیواد کې د کورونو د ډیزاین او ډیکور کاروبار لري او په ساختماني برخو کې یې پانګونه اچونه هم کړې ده. د فرانسې یوه مجلې لیکلي په دې وروستیو کې د بیل ګیټس لور د جینیفر کارتن ګیټس یو مسلمان نایل ناصر د واده په اړه یو راپور هم خپور کړی چې ګڼې ګنګوسې یې راپارولې وي. د ټولنیزو رسنیو کارکوونکي نایل ناصر بختور ګڼي چې د نړۍ له شتمن سړي بیل ګیټس لور سره واده کوي. خدای دې وکړي دوستانو چې ستاسو هم دغسې قسمتونه خلاص شي. که چېرته مو ویډیو خوښه شي نو لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د لمر پریس یوټیوب چینل حتما سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مل شه، خو وخت درته غواړم.